السلام علیکم، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. تاسو ته له زیر نیوز تلیریش څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګې ته ښه راغلاست وایو. نن سه شنبه د 1404 هجري لمریز کال د لړم شپږمه چې د 2015 زیږدیز کال د اکتوبر له 28 سره برابر ده. زیر صافه مو تاسو ته له زیر نیوز تلیریش څخه د نړۍ مهم خبرونو وړاندې کوم، خو په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. د سودان د نسل وژنې بیړنی وضعیت له 2023 کال د اپریل راهیسې سودان د پوځ او د چټک ملاتړ ځواکونو ترمنځ د 20مې پیړۍ له تر ټولو خونړیو جګړو سره مخ دی. د جاپان نوی لومړی وزیر صنعت تاکایچی وای غواړي د جاپان او امریکا ترمنځ د اتحاد یو نوی زرین پیر پیل کړي، او چین او د سویل ختیځ اسیا هیوادونو ټولنې آسیان د آزادې سوداګرۍ پیاوړې شوې موافقه لاسلیک کړي. اوس هم پوره خبرونه. د سودان د نسل وژنې بیړنی وضعیت 2023 کال د اپریل راهیسې سودان د پوځ او د چټک ملاتړ ځواکونو ترمنځ د 20مې پیړۍ له تر ټولو خونړیو کورنیو جګړو سره مخ دی. دغه ځواکونه هغه پخواني ملیشي دي چې د 2003 کال د دارفور د نسل وژنې مسؤل بلل کیږي. د جګړې پر مهال دواړو لورو په ګڼ میشتو ښارونو کې پر ملکي خلکو درنې بمبارۍ کړي چې د ملګرو ملتونو په وینا ملکي وګړي یې تر ټولو زیات زیانمن کړي دي. دواړو لورو د بشري حقونو پراخې سرغړونې کړي، لکه جنسي تاوتریخوالی، جبري ودونه، شکنجه، اختطاف، لوټ او د ماشومانو جګړې ته استول او د قوم او ژبې پر بنسټ وژنې. د ملګرو ملتونو د حقایقو موندنې ماموریت ویلي جنسي تاوتریخوالی لا هم د جګړې د وسلو په توګه کاریږي. په 2015 کال کې د تاوتریخوالي کچه بې ساري لوړه شوې. یوازې په لومړیو شپږو میاشتو کې 3304 ملکي وګړي وژل شوي دي. د جګړې له پیل راهیسې د وژل شویو شمیرو له 20,000 تر 150,000 اټکل کیږي. جګړې 12 میلیونه کسان بې کوره کړي، 4 میلیونه یې بهر ته تښتېدلي او 15 میلیونه د لوږې له ګواښ سره مخ دي. ملګرو ملتونو په شمالي دارفور کې رسمي قحطي اعلان کړې ده. چټک ځواکونه د دارفور د غیر عربي قومونو مسالید، فور او زغاوه پر ضد هدفمند بریدونه کوي، چې دا د 2003 کال نسل وژنې د تکرار نښه بلل کیږي. په جون میاشت کې دوی په شمالي کردفان کې څو کلي وسوځول او تر 300 کسان چې ډیری یې ښځې او ماشومان ووژل. د الفاشر په جومات کې د توغندي په برید کې 84 کسان ووژل، چې دا تر ټولو خونړۍ ورځ وه. اوس سودان د پوځ په لویدیځو سیمو او چټک ځواکونه د ختیځو برخو په ځانګړي توګه دارفور کې واک لري. د نسل وژنې څار بنسټ دا جګړه د نسل وژنې له نهم پړاو یعنې د لمنځه وړلو سره برابره بللې ده. دغه بنسټ له نړیوالې ټولنې غوښتنه کړې چې بیړنی اوربند ټینګ کړي، د جنایتونو د څېړنې کمیسیون بیرته فعال کړي، پر سودان د وسلو نړیوال بندیز ولګوي، د بندیز ماتونکي هیوادونه مجازات کړي او د نړیوالې جزایي محکمې له حکمونو سره د سودان بشپړه همکاري تضمین کړي. د جاپان نوی لومړی وزیر صنعت تاکایچی وای غواړي د جاپان او امریکا ترمنځ د اتحاد یو نوی زرین پیر پیل کړي. دغه څرګندونې هغې نن په توکیو کې د امریکا له ولسمشر ډونالډ ټرمپ سره د خپلې لومړۍ رسمي کتنې پر مهال کړي دي. ټرمپ چې د اسیا د سفر په بهیر کې جاپان ته رسېدلی، دا لیدنه د دواړو هیوادونو د سترې ملګرتیا نښه وبلله. ټرمپ د میرمن تاکایچی ستاینه وکړه، ویل خوشحاله دی چې د جاپان له لومړۍ ښځینه لومړۍ وزیرې سره د هغې د ماموریت په لومړۍ ورځو کې ګوري. هغه زیاته کړه چې امریکا د جاپان اوږدمهاله ملګری پاتې شوی او د اتحاد بلا پیاوړی شي. تمه کېږي چې دواړه خواوې د سیمه ییز امنیت، د چین د نفوذ د مخنیوي او اقتصادي همکاریو په اړه بحث وکړي. راپورونه وایي جاپان په وروستیو کې خپله دفاعي بودیجه د ناخالص کورني تولید تر 2 سلنه لوړه کړې، څو د سیمه ییزو ګواښونو په ځانګړي ډول د چین د پوځي فعالیتونو پر وړاندې خپلې وړتیاوې زیاتې کړي. دغه لیدنه د ټرمپ د آسیایي سفر د مهمو پړاوونو له جملې ده او داسې مهال ترسره کېږي چې نوموړی هڅه کوي د چین له ولسمشر شي جي پینګ سره تر راتلونکو خبرو وړاندې د واشنګټن دریځ په سوداګریزو مسایلو کې لا قوي کړي. ترکیه د 11 میلیارډ ډالرو په ارزښت له برتانیا سره د 20 یورو فایټر ټایفون جنگي الوتکو د اخیستلو تړون لاسلیک کړ. دغه قرارداد پرون دوشنبې د انقرې په ناسته کې د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان او د برتانیا لومړي وزیر کیر سټارمر ترمنځ لاسلیک شو. چارواکي دا تړون د دواړو هیوادونو د دفاعي اړیکو د پیاوړتیا نوې مرحله بولي. راپورونه وایي د دې معاملې بیه د پخوانیو ورته قراردادونو په پرتله لوړه ده او د ترکیې لپاره د لویدیځ له متحدینو سره د پوځي وسایلو د نږدې همکاري نښه بلل کیږي. د ترکیې دفاع وزیر ویلي هیواد یې د پلان له مخې هڅه کوي له عمان او قطر څخه هم 40 نورې جنګي الوتکې ترلاسه کړي، څو د هوایي ځواک وړتیاوې لا پسې پیاوړې کړي. څېړونکي باور لري چې دا اقدام د ترکیې د سیمې له سیالانو په ځانګړي ډول اسرائیل سره د توازن د ساتلو په هدف شوی دی.
چین او د سویل ختیځې اسیا هیوادونو ټولنې آسیان د آزاد سوداګرۍ پیاوړې شوې موافقه لاسلیک کړې. دا په داسې مهال چې د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ تعرفو نړیوال تجارت اغیزمن کړی دی. دا موافقه د سې شنبې په ورځ په کوالالمپور کې د 28مې آسیان سرمشریزې پر مهال د چین د لومړي وزیر لی چیانګ او د مالیزیا د لومړي وزیر انور ابراهیم په حضور کې لاسلیک شوه. د چین د دولتي شورا په وینا دا تړون به د دواړو لوریو ترمنځ همکاري د زیربنا زرغون اقتصاد ډیجیټلي بدلون او سوداګریزو اسانتیاو په برخه کې پراخه شي. په وروستیو کلونو کې چین او آسیان یو د بل ستر سوداګریز شریک ګرځېدلي دي. د 2015 کال په 9 میاشتو کې د دواړو لوریو ترمنځ سوداګري 285 میلیارډ ډالر ته رسیدلې چې نږدې 10% زیاتوالی ښیي. کارپوهان وایي دا موافقه د چین لپاره مهمه ده ځکه د امریکا او اروپایي ټولنې سره د سوداګري ترنګلتیا زیاته شوې. لی چیانګ په غونډه کې ویل یوازیتوب او محافظه کاري د نړیوال اقتصاد نظم ګډوډ کړي او زموږ پر سیمې فشارونه زیات کړي دي. ولسمشر ټرمپ هم د آسیان غونډې ته تللی او له څو هیوادونو سره یې دوه اړخیزو سوداګریزو تړونونه لاسلیک کړل. ټاکل شوي چې هغه د همدې اونۍ په پای کې د چین ولسمشر شي جین پینګ سره په جنوبي کوریا کې وګوري څو د تعرفو پر سر خبرې وکړي. او د پای خبره ده چې زیلنسکي وایي له روسیې پرته هر ځای د سولې خبرو ته چمتو یو خو خاوره نه سپارو. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکي ویلي چې هیواد یې د جګړې د پای ته رسولو لپاره له روسیې او بیلاروس پرته په هر بل هیواد کې د سولې د خبرو اترو لپاره چمتو دی. خو ټینګار یې کړی چې اوکرایني ځواکونه به هیڅکله هم شاته ګام وانخلي او د خپلې خاورې یوه ټوټه به هم روسیې ته پرېنږدي. زیلنسکي دا څرګندونې د سې شنبې په ورځ وکړې او له امریکایي قانون جوړونکي یې غوښتنه وکړه چې پر روسیې لا سخت اقتصادي بندیزونه ولګوي. هغه زیاته کړه چې اوکراین به د راتلونکو 2 تر 3 کلونو پورې د مالی ثبات د تامین لپاره د خپلو اروپایي متحدانو دوامداره ملاتړ ته اړتیا ولري. د اوکراین ولسمشر همدارنګه د امریکا له ولسمشر ډونالډ ټرمپ څخه وغوښتل چې د روانې اونۍ د لیدنې پر مهال د چین له ولسمشر شي جین پینګ څخه وغواړي چې د روسیې ملاتړ لاس واخلي. نوموړي ویل که ټرمپ دا کار وکړي دا به د ده له لوري یو جدي او اغیزناک اقدام وي. دا څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې ټرمپ تېره اونۍ د روسیې د 2 سترو تیلو شرکتونو پر ضد نوي بندیزونه ولګول او له هند او چین څخه یې وغوښتل چې د روسیې د انرژي واردات کم کړي ځکه د واشنګټن او کیف په وینا دا عواید د مسکو د جګړې لګښتونه تمویلوي. بهرني خبرونه همدومره د کورنۍ او سپورټي خبرونو لپاره زموږ پاڼې وڅارئ. په خواله رسنیو فیسبوک، انسټاګرام، ایکس، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خپرونې خوښ یا موږ تعقیب کړئ. ادرس یې زیر نیوز 40 تر سبانۍ خپرونې د الله په امان.